ژوند جو لزروی چې منشي لا تقوا سره روحانه ژوند جو لزروی چې منشي لا تقوا سره زدا اخرتي خو چې سب شلم ما سره زدا اخرتي خو چې سب شلم ما سره ژوند را مانو سي دایو فرصت نو میته ژوند را د منار اسلامي رادیو په صفو کې را سره ملګرو او د روخانه ژوند د خبرونې منتظرینو د روخانه ژوند په خبرونه کې د تل په څیر مو درته ما غا سره وړي چې سب نوي زموږ ټولې ورته ضرورت وي په مخکې درس کې مو دا وعده کړې وه چې را روان یو څو ځانګړي بحثونه په آداب اجتماعي وکړو لیکن شک نشته چې اسلام مقدس دین د اولاد په تربیه کې موږ ته ټولنیز بعضې قواعد ښودلي دي چې ماشوم به د رکوټوالي نه د هغې سره عادت کېږي چې هغې ته آداب اجتماعي یا عامه ویلی کېږي. کله چې ماشوم وړوکې د ده مثال د یوې لختې دی چې کوم طرف ته تاویر هغهمغه طرف ته تاویږي، لیکن دا چې کله د مور د غېږې نه راکوزېږي او د کور په منځ کې د خپلو ورونو خویندو سره کشرانو مشرانو سره یو ځای کېږي د ده تعامل د نورو سره پیدا شي. اول خو د ده یوازې تعامل د خپلې مور سره، د خپلې مور نه علاوه بل څوک نه پېژني، بیا ایسته ایسته خپل پلار وپېژني او د هغې نه وروسته بیا ورور خپل ورونې خویندې. داسې دغه وړوکوالی دا د ده دپاره یو نوې دنیا ده. په کومه دنیا کې چې ده سترګې غړولې دي د دغې دنیا د اصولو د قواعدو او د هغې د غوښتنو دا تابع دی چې کورنۍ څنګه وه هماغه شانتې به بچی رالویږي. زمونږ دغه آداب یوازې بچی ته نه دي متوجه، بلکې د کور ټولو افرادو ته متوجه دي چې په دې باندې عمل وکړي. یوازې دا چې مونږ اولاد خاص کوو د اهمیت د وجې نه، او بل دا دی چې په مونږ باندې ډېرې دغه مرحلې تېرې شوي دي اوس، او هغه آداب مو نه دي زده کړي په وړوکوالي، یا مو مور و پلار نه دي زده کړي، هغې ته هم نه و معلوم، یو قسم ناپوهي وه. نو نن دغه آداب به نه وو چې بس دا د ماشومانو دپاره دي، نه، دا ټولنیز نظام دی. په ټولنیز نظام کې چې څوک ژوند کوي دا د هغې دپاره ده. لکه مخکې هغه اجتماعي آداب تیر شو چې ته کومو اساس او بنیاد هغه په عقیده باندې و ولاړو، په اخوت او ورورګرۍ باندې و، په رحمت او شفقت او مهربانۍ باندې و، په قربانۍ باندې و، په عفو او جرأت باندې و. دغه شانتې دغه آداب هم داسې آداب دي چې په ټولنه کې موږ ورته ضرورت لرو. د دغې آدابو نه چې ډېر زیات ضروري دي او زمونږ ستاسو د ټولو دپاره مهم دي، یوازې ماشومانو دپاره نه دي، مونږ هغه آداب په نظر کې نیولي دي. هسې خو اسلامي آداب ډېر دي. امام بخاري رحمت الله علیه ادب مفرد په نامه باندې مستقل یو تألیف او تصنیف د دې دپاره خاص کړی دی، او دارنګي ټولو هغه محدثینو چې د حدیثو کتابونه لیکلي دي هغې کتاب الآداب په نامه باندې آداب والبر والصله دا ابواب یخې دي. اشاره دې ته ده چې د اسلام مقدس دین دا چې اصول او عقاید یې څېړلي دي، او دارنګي عبادات او معاملات یې څېړلي دي، نو دغه شانتې اخلاق او آداب هم څېړلي دي. یو باادبه مسلمان باید جوړ شي، مسلمان خو باادبه، او هغه آداب چې د اسلام په دین کې دي هغه داسې آداب دي چې هغه اصلا عقیدوي لحاظ سره ده، د مسلمان د عقیدې سره تړلي دي، اصولي آداب دي. د اسلام د مبارک دین غوښتنه ده. نبی کریم علیه الصلاة والسلام هغه زموږ دپاره معلم، ښودونکی، مرشد و، او هغه خپل امت ته د هر سیز ادب ښودلی دی، که هغه د خوراک دی، که څښاک دی، که پوشاک دی، که ساراګشته تک دی، که هغه د چا سره ناسته ده، پاسته ده، سلام دی، کلام دی، اجازت غوښتل دي چا سره څنګه تعامل وکړي، د یو چا مریض پوښتنه څنګه وکړي، دا ټول مسایل چې ټولنه کې ورسره موږ روزمره مخ کېږو دغه آداب دي.
اول نمبر کې مونږ چې بحث وکړو هغه د خوراک او څښاک په آداب باندې کوو، ځکه دا ژوند ضروري یو عمل دی چې هر انسان یې کوي او هر انسان ورته ضرورت لري چې هغه خوراک او څښاک وکړي. نو راځئ چې د خپل خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم نه د خوراک او څښاک آداب زده کړو، بیا په هغې باندې عمل وکړو، عملي وکړو په خپل ژوند کې. د حیواناتو او زمونږ په منځ کې فرق څه دی؟ په دغې نبوي آداب و عمل. ګورئ وروڼو، خوراک په دې دنیا کې ټول موجودات کوي غیر د جماداتو نه چې هغه روح نه لري، نور هر شی تغذیه ته، بلکې د غزمکه هم تغذیه ته، د نمر نه غذا اخلي، دا بوټي د نمر نه غذا اخلي، د اوبو نه اخلي، د خاورو نه اخلي، او دا دومره حیوانات چې د الله په وچ او لمده او هوا کې دي، دا ټول خوراک څښاک ته غیر د ملایکو نه ضرورت لري. یو ملایکې دي چې هغه خوراک او څښاک نه کوي، نور د الله دغه مخلوقات طبیعت سره او په خپل خلقیت سره چې څنګه فطرت دی الله پیدا کړی دي، په هماغه طریقه باندې تغذیه او خوراک کوي. حتی د رڼا نه بعضې ونې بوټي تغذیه کوي، د تورتم نه. نو دا به دا یو مسلمه خبره ده چې خوراک څښاک یا تغذیه هر شی کوي. خدا چې انسان اشرف المخلوقات دی، د الله په ټولو مخلوقاتو کې عزتمند مخلوق دی، او بے خاص کر داسې چې ولقد کرمنا بنی آدم، الله عزتمند جوړ کړی دی. نو د دغې عزتمند انسان که هغه اجي صاحب دی، که مولوی صاحب دی، که مدیر صاحب دی، رئیس صاحب دی، امیر صاحب دی، او که هېڅ صاحب نه دی، او غریب عاجز دی، وړوکی دی، غټ دی، د هغې دپاره لازمي دی چې وی پیژني، عمل پرې وکړي. دا نه ده چې که خوراک په چپ لاس کوم او که په ښي لاس کوم، ټول خدای پیدا کړي دي. نو خدای خو بدن کې نور شیان هم پیدا کړي دي، نو ولې خوراک په خوله کې پوزه کې ول نه باسي؟ نه، مونږ د خپل نبی صلی الله علیه وسلم طریقو ته وګورو چې هغه د مونږ نه څنګه تعامل په دې وخت کې غوښتی دی چې مونږ ډوډۍ ته کینو. څوک اول د لاسونو انزل، دا د وړوکي دپاره خو ډېر لازم دي، د غټ دپاره هم لازم دي، او اوسنی طب هم دا ثابته کړې ده چې ماشومانو له لاس وینځي او غټان دي وینځي. ولې؟ ځکه چې څه جراثیم او میکروب داسې شته چې په دې فضا کې هغه زمونږ په لاسونو پورې نښتې وي، مونږ یې په سترګو نینو. نو چې کله مونږ لاسونه وینځو، پاک یې په صابون وینځو یا په خاوره وسولو، نو دغه میکروب د هغې نه ځي، پاک صاف شي. او دلیل په دې باندې د سنن ابو داود او ترمذی روایت دی، د سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه. سلمان فارسی جلیل القدر صحابی دی، ټول مسلمانان یې پیژني. هغه فرمایي چې نبی علیه الصلاه والسلام فرمایلی دي، برکت الطعام الوضوء قبله والوضوء بعده. برکت چې د الله د خوانه په طعام کې سملی، برکت زیادت ته ویل کیږي په طعام کې چې د ډېرو خلکو دپاره لږ طعام کفایت وکړي. برکت دې ته وایي چې انسان په هغې باندې موړ شي، او برکت دې ته وایي چې الله د هغه ته پکې خیر واچوي، اسهال پې ونه لګوي، ګیړې درد پې ونه لګوي. نو برکت یو جامع لفظ دی د خیر او د منافعو دپاره استعمالیږي. نو ډوډۍ کې الله تا ته خیر اچوي، برکت اچوي، زیادت اچوي، دربانی بدیگی بنا گیڑا پا دینا در کئی. الوضو و قبله، او اودس مخ که دینا او رست دینا. نو دلتا خو لفظ دا اودس دی، خو علماء دینا شوارحین دینا غسل الیدین او یا وضو خفیفا اخلی. وضو خفیفا داده چه لاسون وینزا و پا مخ بانده لامده لاسون راکا گا، نو دینا غسل خفیفا مراد شو. ځکه که هغه شرعي اودس واخلو، نو هغه بیا په نورو نصوصو سره ثابت دی چې دا لازمي نه دی، بیا به یو مستحب عمل شي. نو مؤکد دغه چې علماو شراحو ته اغستې دی، نو لکه ابن المعبود، تحفة الاحوزي، دې خلکو همدې نه دا معنا اغستې ده چې دینه لغوي اودس، یعنی څه شی لاس وینځل، لاس باید وینځل شي. او همداسې یو روایت د انس رضی الله عنه هم روایت دی چې هغه بیهقي هم ذکر کړی دی، او سنن ابن ماجه کې هم ذکر دی.
چې انس وای ځکه انس د رسول الله صلی الله علیه وسلم خادم وای ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوریدلې دي چې هغه فرمایل من احب ان یکثر الله ان یکثر الله خیر بیته چې څوک خوښي چې الله د ده د کور خیر او برکت زیات کی په کور کې او ته الله خیر او برکت واچي فليتوضا اذا حضر غذاؤه نو دا د اودسو کې کله چې د غذا حاضر شي یعنی و اذا رفعو کله چې اوچت شي نو معلومه شوه چې د ډوډۍ نه وروسته او مخکې د لاس انزل شته نو د لاسونو انزل دا و سنت طریقه شوه ډېر رونه مونږ ګورو ډېر بچیان مونږ ګورو په کور کې لاس بنینځي او سمدستی به لاس کته کوي نو په دې باندې تاکید پکار دی چې د خوراک نه مخکې مجتمع لکه زمونږ استاسې ټولنه کې به پخا چلمچی ګرځېده یو کشر به مشر ته اوبه اچلې اوس خو کشران مخکې د مچانو غوندې په ډوډۍ باندې راکینی مشرانو ته ګوري نه خو پخا داسې واده بو چې په دې کور کې به یو کوزړی یو لوټه او یو چلمچی هغه یخې او د ډوډۍ په دې وخت کې چې بله دسترخوان به واچلې کېده دغې نه مخکې به د کور په افرادو باندې دا وګرځېده اوس خو بنګلو کې او په پخو کورونو کې دا دي چې یاره ورشه مېلمه الاس دلته وینځه نو هغه د لاس انځلو والا هغه سیزي لګولی بېسن میسن نو اوس خو دغه مسلې شوې مېلمه په اشاره په خپله لاس انځي خو پخوا په دې خلکو کې چې څومره سعادت وو هغونه پکې دینداري هم وو هغونه پکې مینه محبت هم وو هغونه پکې مهمان نوازي هم وه او بل دغه پکې ښایسته عادت وو چې چلمچی به په کوټه کې ګرځېده نو دا عادت باید مونږ پرې نه دو باید مونږ په کور کې چلمچی موجود وي دغه سره صابون موجود وي او باقاعده د ډوډۍ نه مخکې لاس وینځل شي بیا د ډوډۍ نه وروسته هم لاس وینځل شي دا ادب دی او ښه کار دی بهترین کار دی څه داسې ناروا هم نه دی او یا په مقابل کې داسې یو دلیل هم نشته چې شرم ودې نه کو او نه څه اختلافي خبره ده نو یو خو دې ته باید متوجه اوسېږو بیا دا کوم چې ماشومان دي نو ماشوم خو زویم چې فرض ده چې وینځل شي لازمي ځکه ده چې ماشوم لاس کې ګندتوب وي ماشوم داسې ځای باندې لاسونه وایي چې هغه بلمازی نو چې ماشوم ډوډۍ ته کینې اول اوله لاس وینځه بیا د ډوډۍ آداب وروښیوه چې بچی پخې لاسې خوره خپل ځینه خوره وړې وړې مړې ووه وروسته به راشي دا اول نمبر ادب شو کله چې د لاسونه وینځل ډوډۍ ته کینې نو اوس بسم الله ویل دي دویم نمبر کې په اول کې بسم الله او په آخر کې الحمدلله دا بیل ادبونه دي خو ما یو ځای دلته ذکر کړ بسم الله پاول درې نبی اشاریه او په آخر کې منارفه زکه دواړو باندې احادیث ثابت دي یو روایت د عائشه ام المؤمنین دي چې دا فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا اكل احدكم فليذكر اسم الله اذا اكل احدكم کله چې څوک خوراک کوي اذا د عموم د پاره دي هر شی چې خوري په وخت خوري خولې ته اچوي بسم الله بسم الله نو فليذكر اسم الله تعالی دا الله نوم دی یاد کی بسم الله طبعا سبیل الله دي څو خلې په خوګیږي چې ته بسم الله او په هر سیس کې چې دا چانه د انا منپلی د انا ماته خلې ته اچې مو بسم الله زکا ایزاد عموم د پاره کله چې خوراک کوي کله کډوړې خوري او قبل شی خوري کس کې نو بسم الله او وک بسم الله او فإن سیاک په اول کې د نه ير شوا شیطان یې ری سړی نه زکه چې شیطان په کې فایده ده چې هغه سره ډوړې خوري نو به په اخر کې وای بسم الله اوله او اخره په اول او اخر دواړو کې زما بسم الله شو یو حدیث کې وسره راځي چې هغه شیطان باندې و خوړلې څه شي استفراغ وشي کانګي بکی نو خشوه کنه دشمن دې چې دشمن نه نست نه په روړی به ته واپس شي داسونه غټه خبره ده نو د خپل شیطانان مونږ ډیر څار بکړي دي ښا څار بکړي هم داري چې څومره خو خوراکونه کوو بسم الله خواسم نشته نو هغه را سره خمه پریمانه را سره خوري بالکل دوبره را سره خوري چې مونږ تاسو نه زیات بلکه مړه خم نه ډوډۍ راشه ختم شي وایره کومول نشو مولي ځکه تاسو را و شیطانان نست
نو بسم الله سره په ډوډۍ کې برکت راځي، شیطان ختمي. دا ډیر ضروري عمل دی بسم الله. دا علماونه ثابت دي چې بل حدیث کې راځي نبی عليه الصلاة والسلام په یو ځای کې ډوډۍ خوړله او یو ماشوم راغی، غوښتل چې د ډوډۍ ته لاس ورکته کې نبی عليه الصلاة والسلام یې لاس ونیو. یو روایت کې راځي چې د مسلم روایت کې چې د عمر ابن ابي سلمه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې د اوسېدو عمر ابن ابي سلمه دا د نبی عليه الصلاة والسلام په کور کې اوسه دا غم تربیه به کوله. دا وایي زه غلام ما فی حجر رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسول الله په پالنه او ساتنه کې وي. وکانت یدی تتیش فی صحفه، نو وایي زما دا لاس په دې کاسه کې داسې تاوېده را تاوېده پوټي موټي پسې ماشومي کنه داسې کله یو ځای نه خوري کله بل ځای نه خوري، زما دا لاس هم داسې مخکې روسته ته وایي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته وویل یا غلام سم الله وکل بیمینک وکل مما یلیک والک. وګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم انداز د تربیې ته، نو ورته سپېړه ورکوي نو ورته قار کوي، ورته وایي وهلکه کله چې ته خوراک کې نو سم الله بسم الله ووایه، سم الله ووایه بسم الله بسم الله وعلى برکت الله بیا ثابت بسم الله ووایه. یو ادب څه شو؟ بسم الله. دې حدیث کې دویم ادب وکل بیمینک، په ښي لاس خوراک کوا، په ښي لاس خوراک کوا امر دی ګورې وکل بیمینک په ښي لاس خورا. سپینګیری حاجي صاحب به په چپ لاس بیا خوري، که ورته وایي چې حاجي صاحب په چپ لاس خوراک ښه نه دی، داسې خو ته نه شي ویلی چې مه خوره. یاره حاجي صاحب په چپ لاس باندې دا خوراک چې علماونه مې اورېدلي دي چې په چپ لاس خوراک ښه نه دی. اندام خپل کار دی بدن کې سمره اعضا چې دي د هر یو خپل کار کوي، د بل نشي کولی. سترګې لیدل کوي، سترګې پټې کا، په غوږ لیدل نه کیږي، په پوزه نه کیږي، په شونډو نه کیږي، په ژبه نه کیږي. سره دې چې د هر یو ډېر مهم اندام دی. په ژبه باندې خبرې کېږي، ژبه بنده که ستا سترګې دې خبرې وکړي. دغه شانتې الله په دې بدن کې څه خوبیان دي، څه بدیان دي، څه ښه شیان دي، څه بد شیان دي. د ښو شیانو د راغستلو او د هغې د نیولو رانیولو دپاره ښی لاس ښودلی دی زموږ د اسلام مقدس دین آدابو کې، او د پلیتو شیانو دپاره چې انسان د هغې سره هم سر و کار لري هغې دپاره چپ لاس ښودلی دی. نو دا چې ډوډۍ په چپ لاس خوري او دغه پلیتۍ ته هم چپ لاس ورلې، سوچ وکړه په خپله سړی چې فکر وکړي دا ګرې ښه کار دی. قضاوت ستا په لاس کې نه. د اسلام داسې دین دی ګرانو چې هغه د فطرت سره بالکل داسې داسې مناسب دین دی. فطرت معنی څه؟ د انسان هغه طبیعت او پیدایش. دا دین د اسلام د الله د دې په رابطه وایي فطرت الله التي فطر الناس علیها. بالکل د الله دا دین داسې دی چې د انسان د فطرت سره مناسب دین دی. یعنی ډېر شیان دي چې د انسان سلیم فطرت چې هغه خراب نه وي هغې کې هم سلیم فطرت یې نه خوښوي، نو اسلام هم نه خوښوي. سلیم فطرت مثلا دروغ نه خوښوي، سلیم فطرت تجاوز نه خوښوي، چا په مال باندې دی، چا په ناموس باندې دی، چا په بل شي بل شي نه نه خوښوي. دارنګه سلیم فطرت ناولتیا چټلیا خوراک نه خوښوي، داسې چټل خوراک چې هغه ګوره کافران هم چټل خوراک نه خوري، قاذورات او دا مردارین هغه هم نه خوري، حاله چې کافران ولې دا فطرت سلیمه ده ته تقاضا کوي. نو موږ وایو چې دا خبره غلطه ده چې دا دواړه لاسونه الله پیدا کړي دي. نه، ټول اندامونه الله پیدا کړي دي او د هر اندام لپاره خپل کار دی، خپل وظیفه او مسؤلیت دی. نو کوشش وکړو چې موږ هر یو اندام خپل اغزه کې په خپل کار باندې وګمارو. د ښي لاس خپل کارونه دي، په هغې به د چپ لاس کارونه نه کې، دا هم شته پکې. مثلا پوزه سون کول دي په چپ لاس، استنجا کول دي په چپ لاس، نبی علیه الصلاه والسلام نه ثابت. او دس وچول دي په چپ لاس، دا به اوس اجتماعي آدابو کې ذکر شي چې او دس وچول په چپ لاس، بدن کې پوزې نه څه راشي په چپ لاس، په ښي لاس به نه وي. چې یو بس ښی لاس او چپ لاس یو وانه شروع شوی، ضربه شوی په دواړو لاسونو باندې، هم خوراک کې هم په نجاست پاکي. اسلامي آداب مراد کول غواړي.
من مسلمان ټولنه یو او د مسلمان ټولنه ټول کړوړ به اسلامي وي او که چانه صادر شي نو په یو له په صحیح طریقې سره دا نه چې سفیره ولا ورکی چې کافر شوري چې په چپاسه خراب نه هغه ته وروخه و هغه خودلو ته ضرورت لري علم ته معرفت ته ضرورت لري په طریقې سره او په حکمت سره ترې نبی اشاریه دا مثلا ان شاء الله زمونږ زده شو اول ادب څه شو لاسونو انزل شو دویم ادب چې دسترخوان ته وسکینی بسم الله دریم ادب په حدیث کې دادی چې ته دې د خلاص باندې خوراک وکي او څلورم ادب په حدیث کې دادی وکل مما یلیک دا هغه ځای نه خوره چې تا ته نږدې دی به دې کې دوه قسمه خوراکونه دي یو میوه راسي سره مثلا په غټ تش کې یو شي کې یخي څه پکې شنه ده څه پکې پخه ده ستا مخې ته ټول مثلا شنه ده نو د دې به اجازه شته لکه حدیث نه ثابت دی چې کجورو کې هغې به کتلې پخې کجورې به یې خوړلې یو خوراک دی چې یو شانتې خوراک دی یو شانې ډوډۍ ده کاسه کې دې ماته کړې ده یو شانتې مثلا دال دي لوبیا دي نو هغه د خپل ځای نه خوراک نه څه خبره ده چې ته په ګیلاس تاوي راتاوي دا خو فطرت هم نه مني بیا چې خوراک کې لږ شانې ده سر د کاسې نه جدا نیسه ځکه چې د خولې نه باجه وخت کې څه شی راغورځېږي کاسې ته هغه هم بده خبره ده یا مثلا لاس څڼ وهل یا بار بار همداسې دا ګوتې څټل دا د آدابونه خلاف دي سړی په دې کې وږې معلومېږي حریص معلومېږي یا غټې غټې مړۍ وهل چې سرستونو کې ونیخلي او سترګې دې ټیقې راوځي شخوند پې نه وې جوی نه نه ښې وجوی وه وړه مړۍ وکړه او ښې وجوی وه په دې فکر باندې کېنه چې اصل کې مړوونکی خو الله دی برکت الله چې دا سبب دی او بیا یو سلس د طعام کا او یو سلس د اوبو کا درې برخې کا خېټه یو برخه اوبو یو برخه ډوډۍ او یو برخه هوا ته پرېږده د چې مکه و چې در مړۍ پورې ځان مړ کې چې بیا دې د خولې نه به تر روان ډېر وږې خو حریص به نه جوړېږي چې د خلکو په سترو کې بد راشي نه د خوراک هغه خپل اندازه بل ادب وروڼو هغه دا دی چې ډوډۍ کې به عیب نه لټې بعضې وروڼه دې ډوډۍ کې ډېر عیبونه لټوي چیرې دا داسې دی او دا داسې دی دا ښه دی او دا بد دی نه نبی علیه الصلاة والسلام د بخاري او د مسلم حدیث دی وګوره روا الشیخان عن ابي هريره بخاري او مسلم حدیث دی د ابو هريره رضی الله تعالی عنه نه چې هغه فرمایي ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما عيب جنة دي قرن لي رسول الله صلى الله عليه وسلم خراك عيب بكين دي بي. قد تهتس كلا دا چه شهر پخلی دي دا خوراک دی دا خود انسانان و خوراک ندی دا خود حیوانات و تخلق دی او بس دانگی را واخلا پا خزا پسی وی وحی وی تکیش دا دی سپخت کرد نه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بعیب پر عام کی نلک این اشتهاه اکله که خوند و مذہب ور کرد اشتیاب بے ورطا او بے خوڑو اغا تو عام و این کریه که خوخ بے نشد ترکه پری بے خستو دا گو رسول را عظیم ادب دی ګران اوریدونکو که مونږ ته متوجه شو ډېر لوی عظیم ادب دی مونږ د رسول الله مبارک نه ښه نه یو که د هغه نه ښه یو د هغه نه ښه نه یو هغه سید المرسلین دی امام المرسلین دی سید الاولین والآخرین دی خو په دنیا کې هغه زندګي دی چې تیری لکه د یو غلام ځکه وته الله ویلي نبی ملک خوښي که غلام او عبد نبی د یو غلام غوندې زندګي هغه ډوډۍ اوس ته راځي په تکیه نه ده خوړلې چې یو څنګلې لګولي او خوراک بل څنګلې لګولي یا شاته بالښتونه یخي د مریستیا نه علاوه د تکبر په وجه نه هغه د غلام غوندې خوراک کو یو روایت کې راځي چې دا دواړه خپې به یې خپلې سینې ته ولګولې او داسې به کېناسته او خوراک به یې کو او یو روایت کې راځي چې یو خپه به یې ښکته کړه او زنګون به یې خېټې ته ولګو او داسې خوراک به یې کو مونږ نن مونږ خېټې ضربه کړی دي خوراکونه یو بل چنده کړی دي او بیا نو د معدې په تکلیفونو وختې د ټولو مرضونو مور چې دغه د معده ده
ولې ځکه ډېر خوراکي ګرځېدل نشته او کار نشته او خوراک کو نو راشه په طعام باندې عیب مه لګوه خوښ دې وېخوره که نه پاڅېږه وچه مړی واخله چیو سره یې وخوره بس یو خو دې کې دا حکمت دی چې انسانان دي کله به ترې خطا کېږي همېش به تا ته چلو او پلو نه وي همېش به تا ته سرکړي نه وي کله به په کې صحیح کله به صحیح کور دی ژوند دی نبی علیه الصلاة والسلام نه غواړي چې په امت زندگی تر وترخه شي چې نه نه ژوند دی خو حلال به وي او پاک به وي نور که خوښ دې وېخوره که خوښ دې نه پرېږده شرط به دا وي چې حلال به وي پاک به وي نو چې کله حلال او پاک وستا خوښ نه وو ډېر خلک شته دی بعضي خوراکونه یې خوښ نه دي بعضي مېوې یې خوښې نه دي نو هغه نه خوري دا به نه وایي چې دا خراب دی نه نه زما بس خوښ مې نه دی زما خوښ نه دی خراب به نه وي توام نو په دې آدابو باندې ډېر ترکیز په کار دی وروڼو په دې آدابو ډېر ترکیز په کار دی زمونږ خوراکونه تاسو په الله یقین وکړئ د دې آدابو نه نن سبا خالي دي که د بسم الله ادب دی که د لاس انزلو ادب دی که د بسم الله ادب دی که د خیل آسمانی خوراک دی د خپل ځای نه خوراک دی او دارنګې طعام باندې عیب نه لګول دي په تکیې طعام خوراک نه دی دا زمونږ ستاسو ټولنه کې ډېر زیات ختم دي شی نشته په خپله خوښه خوراک دی چې څنګه یې خورو که مونږ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان یو د اسلام د دین پیروان او اتباع یو باید په خپلو آدابو افتخار وکړو د خپلو آدابو سره برابر خپل خوراک اوسه کو د بخاری شریف حدیث دی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم په تکیه خوراک نه دی کړی لا اکل متکئا یو دسې دی چې تکیه باندې خوراک نه کوم او روایت د مسلم کې به داسې طریقې ولا خودلې ده دا انس رضی الله تعالی عنه صحیح مسلم حدیث ته صحیح حدیث ته وای رایت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام بولی دو جالسا چناست مقعیا چخپل دغه کوناټی پزمکا چولیو او پونډی ودرولی وی په دغه شکل سره خوراک د موقعی دا د یوې ناستې نوم دی موقعیه د لغت والاوی چا ته ویلی کېږي هو الذی یلصق الیتیه بالارض وینصب ساقیه دا ناسته داسې ناسته ده چې سړی کوناټي په دې ځمکه کېږدي او خپل د زنګنونه او د اورنونه راوچت کې خېټې سره یې ولګوي داسې شکل سره نبی علیه السلام ډوډۍ خوړلې ده اوس بیا داسې برابره کې څوک به یې وخوري چې چا ته ویي داسې طریقې سره یې وخوره نه یې نو که دغه طریقه نه وي دغه بله خو په کار ده چې هغه زنګون کېش کړي دارنګې ادب د طعام نه دا ده چې د دعام په وخت کې خبرې کولی شي دا ناروانه دي ډوډۍ خوري بعضې خلک وایي لکه ډوډۍ خوري خبرې مه کوه د ډوډۍ د ضرورت په اساس خبرې شي کولی لکه روایت د مسلم کې شته چې نبی علیه الصلوۃ والسلام د خپل کور نه پوښتنه وکړه چې نمګلې شته هغه ویل نه مونږ سره خو یو سرکه ده نور شی نشته نو وایي هغه یې راوغوښتله وایي هغه یې خوړله او بیا یې ویله چې نعم الادم الخل بهترین نمګلې خو ته سرکه ده که نه نو دا شته دی یعنی چوپوالی پکې نه دی لازم خبرې پکې کېږي بل ادب دا دی چې د چا کره میلمه شوې لاړې نو د دغې کوربه دپاره دعا کول دا په تا حق دی دا ادب دی نبی علیه الصلاة والسلام دا سنت طریقه وه چې چېرته به میلمه شو نو هغې خلکو ته به داسې ویله افتر عندكم الصائمون استاذ روډي دي روجدار خوري واكلت عامكم الابرار استاذ روډي دي نه خان خوري د بدانو خلقنا الله وساتا صلى الله عليكم الملائكه الملائكه دي پتا زبان دي صلات او رحمت نازل کی اوس ګره نن سبا روډي چې پورا شي نه بسم الله شته او چوچتي الحمدلله نشته څه شي کوي د زوی د سترخان نه چې لاس ونیو سم دسي د نسوارو کڅوړه پسې لاس کته کوي نسوار پسې چې
نو دا داسې شو لکه چې د ډوډۍ حق ادا کړ، الحمدلله دغه شو. او یا پسې مثلا سیګرټ ولګوي، یا پسې نور نشه مشه وکړي، دا خو د ډوډۍ حق نه شو کنه. د ډوډۍ حق خو تا تباک ښایسته پاکه خوله دې واغسته ناولی دکړه. په کار دا ده چې ډوډۍ وخوري، الحمدلله الحمدلله ووایي، د الله حمد و ثنا ادا کړي. او بل خپله ډوډۍ دې وخوړه، نو ووایه الحمدلله الحمدلله. نبی علیه الصلاة والسلام نه ګڼې دعاګانې نقل دي، الحمد لله الذي اطعم وسقى وسوغه وجعل له مخرجا، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مودين ولا مستغنى عنه ربنا. دعاء غاني طعمنا وسقانا وجعلنا من رسمه روايه كشت. الحمد لله دام غت خبر خوش كلا دا شامل مشوي نو دا غخبر دعاء دا اغه ته بدسي دعا کې چې ستا ډوډۍ دینې کانو خري تا کړې روزه دار روزه ماته کی او پتا دې ملایکه رحمتونه وایي. معنا دا چې ستا کور ته بد خلک را نشي چې د تا نه په زور ډوډۍ وخوري او ستا باندې بد خلک مسلط شي. ډیره خسته دعا ده دا بنه یې. او دا غرنګي یو ادب دا دی چې مسلم حدیث دی، صحیح مسلم روایت کړی د حذیفه بن الیمان نه، وَيَكُنَّا إِذَا حَضَرْنَا مَعَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ طَعَامًا كَلَّا شِبَ مَنْ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ سَرَ خُرَاقَ تَأْزُرُشُ لَمْ نَزَعْ أَيْدِينَا مَنْ بَخْبَلْ لَا سُنَ رُوَدَيْ تَنَخْكَ تَكَوَلْ حَتَّى يَبْدَأَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ بَا پډوړې باندې شروع وکړه، فَيَزَ وَيَدَهُ نَدَا ادب څه شو چې پډوړې کې مشر تلګ انتظار وکاو، کشر بیا بے صبر یو حریص نو هغه بیل ورته کېده چې بیل وخړ. خدا دې چې اجتماعي روړې دا نور کسان هم راځي کینی، نو دلته د کشر ته پکار دي چې د مشر انتظار وکړي. او که چې ته ورکه ماشومی انتظار نشي کولای، نو پکار دا چې هغه ته دې بیل لوخي کې واچول شي، دانه چې په دغه مجموع غورو په دغه کاسو کې داخله پیږي ګوته پکې وینه، هغه ته بیل واچو بیل کې نه موړی کا. باقي چې سرخان ولګې نو مشرانو ته انتظار وکړي، مشران شروع وکړي بیا ته شروع وکا. دا ادب من سبا مونږینو چې زمو پټولنه کې نشته. بل ادب دا دی چې خپل لاس ګوتی څټل. اوه هو دا خو خلکو ته نن سبا دومره عیب ښکاری، دومره غټ عیب ورته ښکاری چې ګوتی څنګه وڅټو. خلک به وایي دا ګوره موړ نشو او دا څنګه حریص دی. نه، دا سنت عمل دی. سی مسلم حدیث ته دا نسیمنا غوای نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی ذا اکلت عاما لعق سابعه الثراس، کله چې به ډوډۍ خورلا نو دا درې واړه ګوتی مبارک با وڅټلې په درې ګوتی خوراک کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام. دا مطلب دی چې خوراک په درې ګوتو کوا، په درې ګوتو کې مړی مناسب مړی راځي کې نړی راټه نړی راوړ. او چې دا پنځه واړه ګوتی وتاړم کې بیا البته وریږي دو دریو نه خوړل کیږي، نو هغه د پاره کڅلورم عملګری کیږي، خو مړی وغټې نه بلکې مړی به وړوې. بل ادب دا دی چې تا نه مړی وغورځېدل د خولې نه لاس نه مثلا، نو نبی علیہ السلام وای اذا سقطت لقمه احدکم فلیاخذها، دا مړی په دسترخوان ولیدل دا به تر واخله شرم نه دی. وليمت عنا الازاك تشور پرونه خطرغت لریکا ولياكلها ويخرى ولا يداها للشيطان والشيطان تدين پريدي. کور دي ادب تا نبي عليه الصلاه والسلام وای په دسترخوان نه مړی را ورځي لاس کې مړی وسته وو ورځي دا نو دا عیب مګنه. اگر واخله وګوره کس شور پرونه ختی وو اغه تلریکا ويخرو شیطان ته مپریدا، ځکه چې داستا باقبات او شیطان خوري او شیطان خو زموږ دشمن دی ورګ مړی وو خوري د چی غیرت وکړه. او بیا نسی بوی و امرنا ان نسلو تل قصعا، بلا دفت شو چه منگ دی کاسا پاک کو، دا پاک بلا مسالا شو چه نن سبا دا هم دیر عیب دی و شرم دی چه تو کاسا ستی وی ده تبو گیا تگی خویی نکه یا گوتی ود ستی. ولی نبی علیہ الصلوۃ والسلام بو فرمایل چه دا کارونه زکه وکی چه دا گوتی ود ستی و کاسم پاک کئی، زکه چې انکم لا تدرون فی ای طعامکم البرکات، تاسو نه پویږئ چې د ډوډۍ په کومه برخه کې هغه برکت دی چې الله پاکي کې برکت دی کله دی، په دغه لیدلې مړی کې دی،
په روسته پاتو خڅو کې دي په روسته پاتو په غوټو پورې چې کوم سره دی پاغي کې دي نو ګوته وڅټه کاسه پاکه کا وېڅټه او د غرنګي لیدلې مړای مپره دا ځکه د برکت پته نه لګي نو د برکت چې پکې څه معنا شو انسان ته خیر الله پکې چی ګېډه نه خرابيږي حازمه نه خرابيږي خلیل درویو به ناراضي او هغه ته پکې خیر الله واچ برکت پکې نه نو خلیل درویو راځي یا په کانګي لګي یا په ګېډه درکې یا په سال لګي برکت پکې نشته ځکه برکت خدای دې چې د غروړې تا ته د خیر ثابت شي تا ته د مفید ثابت شي مثمر ثابت شي نو دا هغه آداب چې په ډوډۍ کې پکار دي ان شاء الله د دین نور هم ډیر زیات ستاسو زده دي معلوم دي تاسو ته خو من باب ذکر او نصيحت مونږ دي تاسو ته دا ذکر کړو ان شاء الله پر روانه خبرونه کې بیا د سکا کدا بوي چې وګوس کولو مساله دا هم د ژوند سره تړلې مسلې دي او ډیر زیات ضروری دي نو هغه باندې به ان شاء الله بحث کوو به باقي پسې د سلام آداب دي نصيحت مخکزو تر بل خبرونه پر مو کولی رب سپارم خوشاله آباد وسې او صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علیه و صحبه اجمعین ژوند چې د مرګ بل خوته څنګه ولې دي نورې نو پرې دې مالګر نه کوي نه چا سره هي نورې نو پرې دې مالګر نه کوي نه چا سره روخانا شوان.